السلام عليكم، من درو ديكو بدي ساعد بني بتاع استاذ ما صار ده لوجو بتاع دي 3 دي لوجو دي تو 3 دي لوجو ملګرو تاسو 3 دي لوګو بدان دا په خپل موبایل کې د خپل یوټیوب چینل دی ویډیو ګان دا پر فیسبوک پیج ویډیو ګان دا پر بدل لوګو لا څنګه جوړوي ملګرو سمپل په 2 منټه کې دا تاسو په خپل موبایل کې جوړولای شي په طریقې زه کور وړم ځنه دې لوګو جوړول وړم ویډیو سره تر اخره پورې وګورئ ته نور ملګرو سره هم شیر کړئ نو راځي چې د موبایل سکرین دا په طریقې زده کوئ دا څنګه جوړو دا ټول نوم چې ملګرو تاسو برابر هیته زده کوئ دا په دې په موبایل کې چې پلی سٹور دا براشي نیو اپلیکیشن ضرورت چې وتا اوس باندې کې راځي په دې سرچ باندې کې برابر ولي کې ګوره دا 3D پوټو کیوب 3D پوټو کیوب باندې دا څه کلیک کړئ دا کې بدل اوس دا دې ډیر شي اپسونه چې دا ودا سره کولاو شي نو دلته کې دا څه دا اپ چې دا باندې انسټال کړئ زما سره الګړي په موبایل کې انسټال لې زبې دې زګینا اوپن کوم ګوره دا اوپن شو ادي نه مې وتا اوس دې کې بری سٹارټ باندې کلیک واخلئ ستارت باندې کلیک واخلئ دې سي دا بدل تاسو اوپن شي دلته به تاسو سلیکټ بیک گراوند باندې کلیک کړئ ګوره وتا سلیکټ بیک گراوند باندې کلیک کړئ دا اډز چې به راځي دا انستګرام او دا په دې باندې وکراس لګوي سي ادي نه بس تاسو دلته کې یو گرین سکرین والا تصویر چې دا تاسو باندې کې اډ کړئ بیک گراوند باندې کې خپل گرین سکرین نه نه تاسو په فیسبوک نه یا دا هر شي نه چې هغه به گرین سکرین والا تصویر باندې کې اډ کړئ دلته کې دې سي ګوره څنګه جواب باندې کې اډ ده نو په دې سلیکټ بیک گراوند باندې کلیک کړئ background select show adina mabas uzai dalta ba change photo na bade gallery dinde ke suran ma ekdi di de logo da par na bage prate dinde ke dinde ke bade ke bata sikama tasveer aur logo ki tawi ga dasta kam tasveer wa kam writing kam yo design wa no ha ga na ga chide aur bade shpag wana zigne di shpag wana ki baga ta se dinde ke select ke aur bake wala ko sahi show top side left side right side back side front side da to ta dinta select kare dina mo wapas uzai select shuda change frame pre change frame bandi ba click okay da so udal ta ke badi ta chide frame bahut anna change kare udal ta ke da nan chide badi nan bandi ba tick te da dina wa bata so set wallpaper bandi click kare set wallpaper bandi bandi click kare ګوره دا دلته کې دا ټیک شو نو په دې کې دا دلته کې تاسو سره اوپن شي نو اوس په خپل موبایل کې دا 8 سکند لپاره دین سکرین ریکارډینګ وکړي ټیک شو 8 سکند لپاره باندې تاسو سکرین ریکارډینګ وکړي سکرین ریکارډینګ وکړو نو دینه مو واپس ځای وس واپس به ځای دلته کې ورشي خپل ان شاٹ اپ تا ار یو اپس کې تاسو ایډیټینګ کوم چې باید یو کروم اپشن چې دا به کې موجود دي چې دا بیک گراوند چې دا لري ریمو کوي کولای شي نو بده دې کې ورشي په ویډیو باندې به کلیک کړئ په دې پلس نشان باندې به کلیک کړئ اوس چې تاسو په کومه ویډیو باندې هغه لوګو ته خپل ورزور واړی په هغه ویډیو باندې به دلته کلیک کړئ نو سمپل دلته په دې ویډیو باندې کلیک کړئ ټیک شو دلته کې د ویډیو سایز چې هغه تاسو برابر کړئ یار یو سایز چې تاسو ورکول واړی دی لپاره ویډیو سایز عمر په دې ټیک نشان باندې به کلیک کړئ دلته په ټیک نشان باندې به کلیک کړئ اوس به دې باندې دا لوګو ورچو یو سایډ باندې وګورئ دا دلته کې هغه سکرین ریکارډینګ دلته کې سلیکټ کړئ کوم سکرین ریکارډینګ تاسو دا هغه هغه نه کړی 3D فوټو سیو داونه دلته کې دا اوس ټیک شو راغی په دې کراپ باندې به کلیک کړئ دلته دې کراپ باندې به کلیک وکړئ دا ول سی کراپ کې وګورئ دا ورکوټ شو کې چې دا کراپ ورکوټ به کېږي کراپ شو اوس خدا وره کېدو اوس په دې سره دې سایډ باندې وګورئ په دې سره په دې سایډ باندې درشین دا غږ کوي موږ غواړو چې دا بالکل صفا ستر شي دلته کې براشي په دې سشي او دوی پی ای په دې کروما باندې په تاسو کلیک واخلئ په کروما دې کلیک واخلئ دا ګول دایره شي دا باندې معمولي وړه کوي ګوره ته وړه کاولا ټیک شو نو زه دا ګورم دا ویډیو دې دلته کې پلی کوما دا لوګو چې دا بردي سره دا ویږي اوس ویڈیو کو 4 منٹ 5 منٹ 4-5 منٹ چیدہ رکھتا سو سکرین ریکارڈنگ نہ کوے ہم دلتے کہ پدی باندې میں کلک کریں ڈپلیکیٹ اپشن چیدہ بدی کہ موجود دے ڈپلیکیٹ اسو نہ ہونے تاسو دنو سکرین ریکارڈنگ چیدہ دنو سکرین لوگو جے دس اسو نہ ہوندی ویڈیو ورا چوی ورا چوی ایسے بھی ملگرو دا شان بریتا جٹا باندې تاسو دنو چیدہ 3D لوگو پپن موبائل کی جوڑا ولے ایسے دم ماسے سمپل نگند پار ما جوڑا کرنو دنا تاسو دی رفیقی جوڑا ولے ایسے دی کمه تصویران چې باندې کېږي د سره کټکټیو شانتي یا د سپدې باندې کیمرا ایټینګ تاسو کوي نو ډیر زبردست دی هغه دا په کومو باندې کې جوړول شي دا منظر در جوړ کړی د طریقې لپاره نو ملګرو د دې ویډیو ګان د لپاره زموږ یوټیوب ته نو سبسکرایب کړئ فیسبوک پیج هم فالو کړئ ملګرو سره هم شیر کوئ د الله پامان